زیاؤدین ڈینٹل او پی ڈی مقصد د غاخونو صفائی او خیال ساتلو لپاره یو بهترین خدمات فراهم کول دي. د غاخونو ماهر او انتهایی تجربه کار او هنرمند ټیم د غاخونو علاج کوي. په علاج کې شامل وي د اورونه وینې راتلل، غاخونو کې چینجي لګېدل، غاخونو کې یخ او ګرم لګېدل، مصنوعي غاخونه او پاخه د امپلانټ غاخونه، د خولې کینسر علاج، د کاغه غاخونو علاج او د خولې پخېدو علاج موجود دی. د علاج دپاره جراثیم نه پاک یو بهترین ساز او سامان موجود دی. زیاؤدین ڈینٹل او پی ڈی انتہائی قابل اور هنرمند ڈاکٹرانو د مخې چلیږي. دا ضرورتمند خلکو دپاره یو بهترین اور ارزان علاج ورکوي.